زما نوم مریم بیبي دی. زه له ډاکې غلام قادرخان نه راغلې یم دلته او د خپله مسله کې راغلې یم. مجبوره یم، بېوسه یم، کونډه یم، یتیمانان دي راسره. نو زه دا درخواست کوم دې ټولو ته، عوامو ته، د پولیس والا ته دا درخواست کوم چې زما مدد دې وکړی شي. بل دا خبره ضروره چې ګلاب شاه په ما باندې دلته دا هر څه وکړل که نه، دا ځمکه ما لی راکړه چې زه دغه وکړمه، دا زه به یې تاله خرڅه کړم. زه بېوسه م، زما سکونه، ما د په بېوسۍ په وجه ما درته وویل وروره او دا ځای راله خرڅ کړه. په یو کال کې د ما له 9.5 لکه روپۍ راکړې او 28.5 لکه روپۍ درته پاتې دي. نو دې اوس ما ته کله یوه بانه او کله بله بانه چې زه به له نن درکړم، سبا به درکړم، ستا قرضونه مې ختم کړل. نو ما ترې خیره قرضدار هم مخامخ شي، پولیس والا د قانون په مخ کې لکه ما ته مخامخ شي چې او دوی له ما دا پیسې ورکړي دي، دې ما له دا پیسې ټولې راکړي چې زه خپله قرضدار له په خپل لاس باندې ورکړم. ما ته خپله ځای قبضه کې نه حواله کوي راته، نه ما انتقال چاته کوز کړی نه دی. نو لکه زه ډېره مجبوره یم، زه د مجبورۍ نه دې ځای کې ناسته یم. نو دی اوس زه بیا ما ته وایي چې تا پولیس والا ته ولې ویلي، ما له دمکي شانتې راکړه، بچو دمکي راکوي، ما له راکوي چې لکه تا به پولیس والا ته نه ویلې. نو جاوید د ځان نه دا پولیس والا نه دي تللی، دا ما دلته دوی باندې تاڼه کې راپورټ ولیکو چې لکه ما له دا پیسې والې، ما سره د الله د رضا لپاره ودرېږې. نو د هغې نه دوی غلطه فایده واخیسته. دوی اوس پولیس والا هسې بدناموي او ورته وایي چې دوی پیسې الي او دوی دا چل کوي او دوی ما تنګوي. نو هسې بیسه څوک تنګول خو نه کوي صیبه چې څوک به تنګول کوي. پولیس والا هسې لیوني دي چې چا کور ته ځي، خو زما مجبوري وه، زما مجبورۍ کې ما سره ودرېدل. نو زه خپل حق غواړم، خپله حصه غواړم، زه د چا نه زیاتي هېڅ شی نه غواړم. خو عوامو ته هم دا درخواست کوم او د پولیس والا ته زه هم قانون والا ته هم وایم چې ما سره د الله د رضا لپاره ودرېږئ چې ما له دا خپل حق راکړې زما په لاس باندې. FIR مې پرې کړی دی او پولیس والا د ځان نه دي تلي، خو ما د دې وجې وکړو چې زه مجبوره شوم ډېره چې یوه بانه کله بله بانه، نن نه سره په جرګه کې کښېنم، سبا را سره کښېنم، آخر زمان به څه لاري. ما پکې دا لیکلي چې لکه دوی زما نه ټوله دا ځمکه اوس په دې ساعت باندې واغېشه. ما اول د لیورونو سره دغه وه د دې خبره وه، هغوی ما له په رضا راکړه. بیا ده زما ته وایي چې زه دا ځای خرڅوم تاله. نو د ده په خپل اوښې په ارشاد باندې ورکړه، ولا هغه پراپرټۍ کس دی، وایي چې دا به مونږ تاله خرڅوو، دې دا پیسې به مونږ تاله درکوو. نو ما له پکې صرف 9.5 لکه روپۍ راکړي دي. خو دې وایي چې په تاڼه را سره کښېنه، په تحصیل کښېنه، په جرګه کې کښېناستی شم او ویلی شم چې تا ما له 9.5 لکه روپۍ راکړي دي، سیوا د ما له 1 روپۍ هم نه ده راکړې. د هغې خو دا وایي چې کال پوره شو چې لکه دوی ما له دغه پیسې راکړي دي او زیاتي 1 روپۍ هم ما له نه راکړې. زه هغوی ته هم دا درخواست کوم چې لکه زما لکه نه انتقال کوز کړی، نه ما دلته دوی ته ګوته لګولې ده. نو تاسو په کوم قانون کې راپاسئ او دا ځای الې، نو دا به ما سره دوی زیاتې کوي، دوی د خپلې روپۍ دوی ته واپس کړي او ما ته د خپل ځای ما ته حواله کړي. دا زما مهر دی، ما پسې انتقال شوی دی. او لکه بل دا خبره هم د صیبه چې خیر دوی د ټولو کسانو سره کینی چې یاره زه غلط یم، خو دا سړی غلط دی، لکه دې ځای له غدې راغلی دی، خو تاسو دا معلومات هم وکړئ چې یاره چا کې غلطي ده. په درخواست باندې کوي هغوی د ځان یو پولیس والا چې کور له نه ورځي، نه یې ولې دمکي ورکړی، دقه یې ورته په روغمنه ووایي چې د یتیمانانو د کونډې دا پیسې ته ورکړه لاس په لاس. دی به دې کله یو ځای کې پټېدو، کله بل ځای کې پټېدو. نو لکه پولیس والا خو د ځان نه یو کار نه کوي، خو ما ویلي نو پولیس والا تللی دي که نه. نو زه خو اوس هم وایم چې لکه قانون دې ما له پناه هم راکړي. بل دا خبره چې عوام دې په مرسته ودرېږي او د الله د رضا لپاره دې ووایي چې او د دې کونډې او د یتیمانانو دا حق د دوی ته حواله شي او ما ته په تحصیل تاڼه باندې حواله شي. زه نه چا په کور کې غواړم هېڅ نه، چې ما په قانون کې دا راپورټ لیکلی دی، نو قانون به ما له دا پیسې الي. ما له دمکي راکوي او زه اوس هم ویم صیبه دا پکې زه ویم که زما بچو ته یا ما ته څه ضرر پېښ شو، لومبې به مې دا سړی ذمهواري، او چې بیا ما له قانون لاس نه راکوي نو بیا به زما قانون هم ذمهواري.